نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثباتٍ أو انفروا جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ای د ایمان خویندانو لدیش شایسته او په زړه پورې پرګرام سره زستا سورور ګل حسن یو اربیا اساس په خدمت کې حاضر یم الله رب العالمین دې مشت د قران کریم صحیح په او پراغې باندې د عمل کول او توفيق ران نصیب کړي ګران هوښتمندو الله رب العالمین په قران کریم کې دروښت تم ځای بیا و مؤمنانو ته خطاب کوي او د ایمان په شایسته صفت سره یادوي او دې ته دا, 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 دا خبر ذکر کوي چې کتاسو د ایمان خویندانیاس د ایمان والا یاس نو د صفت په ځان کې راولي زماده خبره ومني الله رب العالمین په سورته نساء آیات نمبر 1 آیه کې فرمایي یا ایها الذين امنوا ای اي د ایمان خویندانو خود حذرکم تاسو خپل د بچاو سامان را واخلې فن في روسباتن او وز وجهات ثباتن دلی دلی او ان في جميع یا ټولې په جماعت کې ووځي الله رب العالمین مؤمنان تداخبر ذکر کړپتیرو آیاتونو کې چې کافران د استاسو دشمنان دي همیشا استاسو په دشمني کې مخته ولاړ وي دا کوشش کوي چې هر قسم zarar او هر قسم تکلیفونه تاسو ته درور سيږي او الله رب العالمین مؤمنان د د موالات کفر د کافرانو سره د دوستۍ نه منکړي دي چته اس د کافرانو سره دوستی مکه وي داغه سره محبت مکه وي داغه نصرت او تایید مکه وي زکه ایمان جلا شه دي کفر جلا شه دي دا دواړه یو ځای کېدلای نسی په دنیا معاملات خو جایز دي د کافر سره داغه سره شجوند او اخلاق او د رنګ شکردار دا جایز دي خودی ني محبت دا به مؤمن د کافر سره نه ساتي او هميشه کافرانو دا کوشش کوي چې مسلمانانو ته تکلیفونه ور ورسي اکثره وخت کافر دا سبب ګرځیدلې وي د جنگ پر مؤمنانو باندې دې حمله کوي کای دونې جوړوي چلونه کوي یعنی هميشه د مؤمنانو په کمزوري او دې ته تا په تاوان رسولو کې دې مخته دي او کوشش کوي نلار بل عالمین دلته مؤمنانو ته دا خبر ذکر کوي چې چون کې تا کافرانو تاسو دشمنان دي نو تاسو خپل احتیاطي تدابیر اختیار کړئ تاسو دا سي اسلحه تیار کې چې په غې سره د کافرانو سره مقابله کولای شي خودو حذر کوم واخل خپل د احتياط تدابیر او اسلحه تیار کې کافران هميشه د مسلمانانو سره دوه قسمه جنگونه کوي یو ته عسکري جنگ وایي عسکري جنگ هغه جنگ چې کافر راولای شي د مسلمان سره مخامخ جنگ کوي او پر مسلمان باندې حمله کوي نو الله رب العالمین مؤمن ته فرماي چې ته تیاری وکه ټریننګ وکه فوج تیار ک اسلحه تیار ک لکه هغه سوره انفال کې الله رب العالمین فرماي وعد لههم استطعتم من قوه و من ربات الخيل ترهبون به عدو الله چې تاسو کافرانو ته ټریننګ وکي اسلحه تیار ک هر شی چې تاسو پواس کې وي هغه دې جنگ لپاره تیار ک زکه د مسلمانانو او د کاف ایران نه د معلومه هر وخت د جنگ کې د لیسی کاف ایران د پر مسلمانانو باندې حمله کولای شي نو مومن تعال رب العالمین د حکم کوي چې ته تیاری وکه څو نه چې تاسو په واسوی کاغه د اسو تهیاري وي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایې الا ان القوه ترمي وشتل د قوتي وشتل از د نشانه‌بازی از دک او د رسول الله صلی الله علیه و سلم د دې حدیث مستاق په نن زمانه کې ډیر زیات واضحه حدیثه کنن سبا اکثر قوت او طاقت د د وشتل دي ټول جنگ د د وشتل دي کاغذ د مزایل په شکل او صورت وی یا د جازو په شکل او صورت وی یا د رنګ اصليحه مختلفه ټینکونه دي توپونه دي هر شی نن سبا هغه د وستولو جنگ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څرل لس وکاله مخک مومنان ته دا خبر ورکې چې قوت اصلي قوت او طاقت چې هغه د وستولو دي نشانه بازید نشانه بازیز دکه او دغه الات او اسباب د ځان ته حاصل کې نو الله رب العالمین فرمایي چې خذو حضرکم تاسې اسباب د جنگ دا تیار کې ټریننګونه وکې فوجونه تیار کې اسلامي مملکت د به چ قوی مملکاته کافرانو تابع نه وي بلکې هغه ته مخه مخبر کوالایسي او خپل حقوق دا حاصل ولایسي د دې وجې ځمای عزتمن وروڼه هغه خلک چې هغه عسکري لحاظ سره کمزوري وي هغه همیشا د بل چا تر تسلط لاندې وي یا هغه راځي د دې ځکه لاندې کوي یاد پر دې باندې ظلمونه کوي یاد دي مالی حقوق دا درپسو لاندې کوي خو کم ملک هغه چې خپل عسکري قوت تیار کړي وي که څو هم دې د چا سر جنگ نه کوي نو بیا څوک پر دې باندې حمله نس کوي او پر دې باندې بد معاشي نس کوي دوهم قسم جنگ چې کافرانو همیشه د مسلمانانو سره کوي اغه تفکری جنگ کوي ځکه کافران ته د معلومه سواله چې موږ مخامخ پاسګری جنگ سره د مسلمانان مقابلې نس کوي او دا هیڅ کله نس کوي چې پاسګری جنگ کې مسلمانان ختم شي او مسلمانان موږ د دې دنیا سره ختم کوو نه دي د کوشش کیي چې د عسکري جنگ پر ځای د مسلمانانو صرف فکری جنگ وکي د دې ذهنونو دا ورتبا کی د دې ذهنونو واړې د دین نه واړې او د دې بیا ډېر مختلف شکلونه دي چې کافرانو دا کوشش کوي چې مسلمانان د خپل دین پرېږدي د دی دې د احمد د دې د زړو سوبوزي المنزونه دي کاغ زکات کروزه د ظاهري اعمال بس دا د انسان د ژوند د د باسی چې دا غیر مهم شی دی دا شخصی مسله ده کې څوک وي دی کې کی کینې کې کی بس هغه غلط انسان نه دی یا باز کافران دا کوشش کوي چې هغه د مسلمان مسلمانانو په ملکونو کې په مختلفو شکلو او تنظیمو باندې د خپل افکار نشروي خپل حرکت کوي نو الله رب العالمین مؤمنانو تداوی چې تاسو هوشيار ورسی بيداری پځان کې پیدا کړي د کافرانو هر چل او هر کید بای چې تاسو ته معلوم وي نو کافران هميشه دا کوشش کوي چې مسلمانان د دې فکری تابع وي مسلمان یو جلا شخصیت نه وي یو ځانته فکر او ازادي نه لري بلکې هميشه په هر شي کې د کافرانو لاندې وي او دا غو صفات کوي نو زما زموږ په اندو کافران دا هميشه دا کوشش کوي چې مسلمانانو کې داسې نظریات حغه نشر کی چې حغه مسلمانان د خپل دین لري کوي لکه د الحاد نظریاس ولا یا دارنګ کمونیستي نظام نظریاس ولا یا دارنګ استشراق او دارنګ دا دا نور مختلف نظریات دي چې نن سبا په مسلمانانو کې عام سي وي دي هغه مسته د کافرانو د خورا غلي دي لکه لیبرل فکر سو یا داننګ نور آزاد خیال او دې چې روشن فکر او دارنګه مختلف الفاظ ورته استعمالوي سادهغه مقصد صرف دا دی چې انسان اسلامي تعلیمات د پریج دي ځان آزاد وګڼي چې زه آزادم د اسلام او دین دا صرف شخصي مسله ده او د جیب شي دي بس څوک کلمه وای وای زم مسلمان ماغه مسلمان دي نور کده هرڅه کوله او هرڅنګه کارونه کوله د دیوجه الله رب العالمین موږ په قران کریم کې دا خبره ذکر کړې ده علاوهی هغه کسان چې هغه شهوت پرست خلک دي په دنیا کې دی د خپل خواهشات مطابق ژوند کوي ګناهونه کوي ګناهکار انسان هغه د اراده لري چې د عام مسلمانان هم هغه طرف ته ميلان وکی د هغه رنګ کارونه شروع کی د هغه رنګ شهوت پرست خلګو ګرځیدل دی او ځما عزت مندونه هر ګناهکار سړی کاغه غلوي یا هغه بدکاروي یا قدر واغځنی هغه دا غواړه دا خوش غنی چې دا نور مسلمانان هم د ایسل <سؤال> کزه نو ز به هم یو عام انسان او ګرځماته به بیا خلک په بد سترګ نه ګوري په بد نظر به بیا مات نه ګوري نو الله رب العالمین فرمای ویرید الیدین تتبعون شهواتا تمیلوا ميلن عظيمه هغه کسان چې هغه شهواتو تابعداري کوي هغه د اراده لري چې تی دغه طرف ته ميلان وکي داغه طرف ته ورکاجه سیاغه رنګسی نو الله رب العالمین دلته مؤمنان ته تنبیه ورکوي او دوی دو ويروي او دا ورته فرماي چې بيدار اوسي د کافرانو په دسیسو او د دې په چلو باندې ځانون خبر کي کافرانو ستا په ملک څه کوي هغه د شزید ازادۍ په نام سره خواحشات او شهوات نشروي هغه د راي او د قلم د ازادۍ په نام سره خلق د دینه باسي چې نوز بالله ته د اسلام خلاف خبر لیکا او خبر وایه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف او دا هغه د اهل بیت او دغه د بیبيانو بي خلاف ته خبري وليکا يادارنګ حريت الرأي د رأي ازادي په دين امر انسان د دينه باسي مختلفه چلونه او د سسي کافرانو کوي نو الله رب العالمين مؤمنانو ته فرمایي چې خذو حجرکم بيدار او خپل اسباب د دا نجات دار واخلې نو د دې قسم جنگ په مقابل کې به مسلمان څه کوي اول قسم جنگ چې هغه عسكري جنگو داغه په مقابل کې خوبه مسلمان تیارې کوي که هغه عسکري تیاری وي د فوجانو تیاری وي یادارنګ اجازه ټینکونه او میزایل او دارنګ نور اسباب او الالت د دې استعمال او د دې تیارول وي دارنګ د دا دویم قسم جنگ چاغې ته فکری جنگ وایي فکری د سیسه د کافرانو دغه په مقابل کې به مسلمان علم کوي اول به ځان په هو کوي جاهل به ځان نه ساتي ولی ځکه کافيران هميشه دا کوشش کوي چې هغه خبر مسلمانان جاهل مسلمانان چې غو ته علم نه وکړي په سنې خبر دې راسه پراغو باندې خپل هغه فکرونه کوشش کوي چې چالت نشر کړي او دا غو سره ښه اخلاق کوي په څه طریقا طرز طریقا سره ملاوي زمالو دولت ورکی داننګ نور د دا دنیا په اسباب باندې هغه خطا کې نو هغه جاهل مسلمانان بیا دا غو متاثر شي او دا غو تابع سن اول به مسلمان علم کوي شرعی علم هغه کې دا علم مهمه دي چې د کافرانو په هر قسم چلو او د سیسو او د دی په مکرو باندې بزان پوکوي داننګه مسلمان به همشیا بيدار اوسې خوزو حذر کوم د معنا ده دا چې الله رب العالمین مؤمنان ته وایي چې تاسو وو وويرېږئ تاسو په غفلت کې ژوند مکوئ چې توا قرار قرارې ده ټوله انسانان سره ورونه دي هر ملک والا چې دی اغز مزورور دی هیڅ فرق منس نه هغه خلک په تاکي مختلفه فسادونه کوي ستا ملک در خرابوي ستا ماشومان در خرابوي زنانه در خرابوي کوشش کوي چې هرڅنګه غلط شانس تا په خلکو کې نشر شي نو الله رب العالمین فرمایي چې تي وويريږي کافرانو د چلو او د دې د سیسونه غافل ژوند من نه کې چې قرار بده او دا وایي چې هیڅ کس نه ست بس آرام وسی نه را بيدارسه مؤمن به چې فتنه شواروي کيسوي د دیوی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د وی غار نه مسلمان دوه واره نه چ چل کیږي یعنی کایو ځای مسلمان ته تاوان ورسې دي مسلمان دوه کسلو دوه موار مؤمن بیا چې هغه شی ته متوجي وي دوه موار بیا د هغه چانه نسې دوکه چې یواره دوکه ور کړې و نو الله رب العالمین فرمای یا ای الیندین امنو ای د ایمان خامندانو خذو حذرکم تاسئ و وریږي اسباب د بچاو اختیار ک فنفیرو سبات نامنفیرو جميعا د به دوم حکم دی الله رب العالمین مؤمنان تکوی تا چیکل تاسو تیاری وکړه له د جنگ اسباب والات او دارنګه تدابیر می اختیار کړل الله رب العالمین فرمایي چیکل جنگ حاضر سو فنفیرونو تاسو وځي او جنگ ته او جهاد ته سبات دلې دلې دل. مختلف جماعتنا اوین فیرو جميع یا ووزی ټوله یو ځای اصل کې زمزت مند ورونو جنگ او جهاد دا دوا قسم دي یو ته هغه فرز عین وای بل فرز کفای فرز کفای دا دی چې جهاد ستا خو پر ټول مسلمانانو باندې نه دی فرض سر پر بعضی کسان باندې فرض دي چې هغه امیر او مسلمان حاکم اختیار کی چې د ملک د فوج په صورت سره دی یا بل دارنګ عسکري قوت دی دغه په شکل سره نو صرف پرغه باندې فرض دی, دی دویم قسم جهاد هغه فرض عین وای چې پر ټولو مسلمانانو باندې فرض سي ک هغه عام مسلمانان دي او ک هغه فوج او عسکري قوتونه دي او دغه بیا صورتونه ده دی چې یوهغه صورت دی چې د وخت حاکم مسلمان بادشاه او امیر تاسو امر تا وکړي چې تاسو لارسه جهاد ته جنگ ته راوز نبي په دې صورت کې پرتاب باندې فرض دی کدا فوجي او یا عام انسانان و کې ټول امر وکړي پر ټول باندې فرض دی بیا بڅوک ځان شاته نه پات کوي دویم صورت دا دی چې کافران را سي ستام ملک ته ستام ځکه ونيسي پرتاب باندې حمله وکړي ملک ترا داخله سينو په دې صورت کې بیا پر ټولو انسانانو باندې دفاع کول دا فرض او واجب دي نو الله رب العالمین ودې دوه سورته اشاره کوي چې فن فيروس باتن تاسې ووزي وجها ته ډلې ډلې یعنی مختلف گروپونه دا ووزي کله چې جهاد دا فرض عين نه وي فرض کفایي وي او ان فيرو جميعا يا ټوله ووزي هغه صورت کې کله چې جهاد دا فرض عين سي پر ټولو مسلمانانو باندې جنگ کول فرض سي کافر ستا دشمن راس ستا ملک نيسي پرتابه حمله وکينو په دې صورت کې پرتاباندي دفاع کول دا واجب دي د صورت النساء 144 38 آیات په دې آیات کې الله رب العالمین بیا فرمایي یا ایها الذين امنوا لا تتخذوا الكافرين اولیاء من دون المؤمنين اتريدون ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا الله رب العالمین په دې آیات کې مؤمنانو ته یو بل حکم کوي او د یو بل شی ذکر او تذکیر ورته کوي الله رب العالمین د دې آیات نه مخکې د منافقانو صفاتونه ذکر کړه او د دې حال په ډیر تفصيل سره ذکر کړي الله رب العالمین فرمایي چې منافقان هغه خلق دي چې هغه دوکور کوي مسلمانان ته دوکور کوي او الله رب العالمین ته دوکور کوي په ظاهري جب ا منده کلمه ویلې ده خود دې پزړو کې ایمان نسته بس صرف چلبازی کوي او دا رنگه هغه خلک دي چې هغه مزبزبین دي نستا په دله کې دي نستا په طرف کې دي نه ستاد د دشمن په طرف کې دي کله هغه طرف ته سي کله ستاسو طرف ته سي حال دې معلوم ندي الله رب العالمین فرمایي چې ریاکار خلک دي هغه خلک دي چې هر عمل صرف د ریا د خلګو د وجنه کوي الله رب العالمین فرمایي چې کو سالا سست خلق دي د معنی ته چې راولاړي ډېر په سستۍ راولاړي د المنز په شوق سرنکي هر عبادت د الله رب العالمین د زړه په محبت او په شوق سرنکي بس صرف د خلکو د وجنه د عبادتونه تر خپل سر نه اړي او په سستۍ باندې راولاړي ديو جنبی عليه السلام فرمایي چې د سهار او د ماخسل منزنه د فر منافقان باندې تر ټولو سخت منزون لري زکه د عادي وختونو دچ په دی وخت کې و جمعات او مسجد ته راتلل لږ مشکل ده زکه دا خو یاد خوب وخت دی یا تیار ده یا د یخ موسم دی چې انسان خپل بستر نه سپری شو دلای او سار وخت و مسجد ته نه راتللای نو په نو پر منافق باندې دال منځونه ډیر سخت دي الله رب العالمین چې کلا دا زیات صفاتونه او د دین نشي نشانه ذکر کړي نو دلتا ال اربل عالمین ورسته بیا فرمایي چې یا ایها الذین آمنو اې ای د ایمان خویندانو لا تتخذوا الکافرین اولیاء تاسو منیسی کافرانو لره دوستان دغه خلک سدا کم صفاتون الله اربل عالمین د دې ذکر کړه د منافقان دا په دوستی سره منیسی منافق دا په اصل کې کافر دی مسلمان نه دینو د دیوجه الله اربل عالمین دلته د کفر په صفت سره عادوی چې دی په اصل کې کافران دی تاس ته دوقدر کوي خادعون الله تاسو سچي الله ته دوکور کوي الله ته خود څوک دوکنه نس ور کولای دي, دي, دي دا داول ریچ موږ مسلمانان یو نو دا دارنګ دلکدي چې الله رب العالمین ته دوکور کوي الله رب العالمین فرمایي چې تاسو په دوستی سره کافران منیسی الله رب العالمین مؤمنان د ټولو کافرانو د دوستی او د دې د موالات او محبت او نصرت نه مناکړي دي, دي. او الله رب العالمین دا خبر ذکر کړی دا چې د مؤمن صفت دا کې د لای نسی چې دا الله د دشمن سره دی د محبت لري لا تجدو قوما یؤمنون بالله والیوم الاخر یودون من حاد الله الله فرمایي چې تب یقوم دا سنکړه پیدا چې دا غو دا صفت وی چې د ایمان صفت پکشي وي پر الله باندې ایمان لري پر روز د اخرت باندې ایمان لري دا رنگ خلک ته نسی پیدا کوي چې دی محبت لري د الله او د رسول د دشمنانو سره دا ګسر کې دلاینه سي بل آیات کلار بلالم ذکر کړي دي کچې رستا سو پلرونه ورونه قربان دا ټوله ک تاسو غوړه کړه د الله او د رسول پر محبت باندې او د کافرانو نو تاسو تبا یا تاسو غر کې تاسو کې ایمان نسته کستا ورور یا پلار یا قریب یا هرڅنګه دوست دا کافر وو د الله دشمن وو ګناهکار وو د اسلام په دشمني کې ولاړ وو لو قلم او جبا او اسلحه د اسلام په دشمنی کې استعمالول نو تبد د دسزان بهزار کوي بهزارې به اختیاروي اعلان به کې چېز ما اوستا ټوړ دی جوړ مې نسته او د ایت ملت ابراهيمي وای د ابراهیم علی سلام ملت چی شو الله رب العالمین فرمایي چې داغه ملت داو مش تاسو نه بهزار یو او مش الله رب العالمین فرمایي چې ابراهیم علی سلام سړي د پاره اوسوی حسنه ده قدو ده شایسته قدواده تی داغه دا په شانتی خپل ځانونه اختیار کړي داغه اخلاق په خپل ځانو کې راولي داغه اخلاق چې شو چاغه د خپل خونې به زار وس چې مستاسونه به زار یو کفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء او زموجوستی په مانسکی دښمنۍ ده هميشه زموجوستی په مانسکی بغض او کینه او دښمنۍ وي د مؤمن او د کافر په مانسکی هیڅ کله دوستي او محبت د نسرات لای زکه کافر هغه د الله دښمن دی د رسول الله صلی الله علیه و سلم د دین دښمن دی دین دین نو ممن ته دانه په کار چلي د کافرانو سره محبت کوي او د دین نصرت کوي او د دې صفاتونه کوي هميشه به د کافر صفات کوي کله د مسلمان صفات نه وي که ما ځیتمن درونو بعض انسانان دارنګ دي چې په هر مجلس کې کښینه بس د کافرانو د نظام د حقوی د فوجونو دا غي د قوت دا غي د طاقت دا غي د انصاف دا عدل د ژوند دا طرز ژوندغي د دې ټول صفاتونه کوي او ملامتي اده سر پر مسلمانان باندې اچوي د مسلمانانو غیبتونه کوي د دې په ملکوکي چتسا چلیږي دا غو غیبتونه کوي او دا غو به دي بیانوي بي. دا نه نه دی کول پکار الله رب العالمین فرمای یا اي هلذین امنو اې د ایمان خوندانو لا تهخذو الکافرین اولیا تاسو کافرانو په دوستانه منيسي من دون المؤمنين المؤمنان نما سوا اته ریدون ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا اي تاسو دا اراده لري چې وګرزوي د الله د پاره پر تاسو باندې پر خپل زانو باندې یو ښکارا دلیل د الله د پاره وګرزوي یعنی کچېری تاسو دوستي وکړه د کافرانو سره د هغه سره محبت وکي نو د الله رب العالمین سربشکارا دلیل وي پر تاسو باندې یعنی تاسو پر منافقت او تاسو پر عدم ایمان باندې یاد الله رب العالمین سره بشکاره دلیل وي تاسو پر عذاب باندې الله به تاسو دا عذاب درکې اتوریدون ایتاسو د ایرادله لري انت جعلوا للله ایچو ګرزوی الله د پاره علیکم پر تاسو باندې پر خپل ځانو باندې سلطان مبینه شکاره او واضحه دلیل چې بیا الله رب العالمین تاسو ته دا عذاب درکې او دا غسر شکاره دلیل چې ته خود منافق او د کافر دوست وې زم ما زت من درو نو الله رب العالمین دې مشتفر دې خبرو د عمل کولو توفیق را کئ او الله تعالی دې مشت دانې دا او دا आवाज زموږ وضرو ترخه داخله کئ او الله تعالی دې موږ د کافرانو د دوستي او د غوډه محبت څخه بچاو کئ د دې پروګرام د برخه وخت پات ورسې دې اپراتلون کې پروګرام کې ان شاء الله تعالی ز بیا ستاسو په خدمت <متحدث> کې حاضر یم ترغه وخت پوري د الله په امان او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین